رشتو پوسټ چینل درنو مینوالو قدرمنو د اسماعیل شاهد یو نوی انټرویو راغلی را تاسو سره شریکوم چې هغه په دغه انټرویو کې سو ویلی دی کوم خلک چې غلطه پروپاګاندا کوي دغه تفصیل در سره هم شریکوم قدرمنو که تاسو ته معلومه وي نو درې یا څلور ورځې وړاندې په پیښور کې د اسماعیل شاهد میرمن وفات شوی وه یعنی ښځه مړه شوې وه خو دغه تفصیل هم تاسو ته درکوو چې هغه څنګه مړه شوې قدرمنو اسماعیل شاهد یو مزاحیه فنکار دی اداکار دی او تل یې د خفګان په وخت کې د پښتنو په مخونو خندا راوستې ده اسماعیل شاهد چې د هغه میرمن څو ورځې وړاندې په پیښور کې په لالهزار کلونه کې وفات شوې وه د هغې په باره کې خلکو سه مختلف قسم خبرونه جوړول چا به ویل چې داسې مړه شوې چا به ویل چې خاوند مړه کړې مختلف قسم درو خبرونه جوړېدل چې موږ کله مکمل تحقیق وکړو مکمل معلومات مو وکړل نو حقیقت دا دی چې هغه بیماره وه د ډېر وخت نه بیماره وه نو په دې وجه باندې هغه الله پاک واخیستله یعنی هغه وفات شوله یقینا ډېر لوی غم دی موږ په دغه غم کې د اسماعیل شاهد کورنۍ سره کلک ولاړ یو الله تعالی دې هغوی ته د هغوی کورنۍ ته د زړه صبر ورکړي غوښتل مو چې د دې خبر نه تاسو خبر کړم او کوم خلک چې درو خبرونه جوړوي هغوی ته هم دا وایم چې داسې کارونه مه کوئ ځکه چې دا درد او غم د هر چا په کور راتللی شي د پښتو پوسټ چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې وخت په وخت مو د تازه معلوماتو ویډیوګانو نه خبر